Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Khabar News Tara, Zayyam Arshad Ali Khan. Yow nazar pasar khabruno. د پاکستان او یایم جشن ازادی 13 روز په جوش او جذبه سره منځل شوې ده. د لړکی د سرخار اسلام آباد او صوبایي دار الحکومتونو په شمول د ملک وړو لویو ښارونو کې د رنګارنګ دستورو تابع شوې وه. د متحده قومونو جنرل اسمبلی کې د پاکستان جشن ازادۍ مناسبت سره تابع کړی شوی کنسرت ته خپله وینا کې د پاکستان مستقل مندوبې ملیحه لودی ویلي دي چې د ثقافتونو تبادلې سره به خپل منځي احترام او هماهنګۍ ته وده ملاو شي. د بهارتي هیکرز لخوا هیکرې شوې د پاکستاني وزارتونو ویبپاڼو نه بهارتي نارې لرې کړې شوي، ولې دغه ویبسایټ په مکمله توګه نه دي بحال کړې شوې. د پاک فوج سرلخکر جنرل قمر جاوید باجوا کنټرول لائن باندې د ړومبی مورتو دوره کړې. آرمی چیف په ډاګه کړې چې د هند فوج د ظلمونو خلاف کشمیری ولس سره کلک ولاړ یو. د هند فوج ظلمونه د کشمیری ولس جذبو له ماتې نشي ورکولی. د بلوچستان هرنایي سیمه کې د ایف سي په قافله بمي چاودنه پېښه کې څلور سیکورټي اهلکار شهید او د عامو وګړو په شمول شپږ کسان ژوبل شوي. د پېښې وروستو ایف سي سیمه ولکه کې اغستې او په لوی کچې لټونې عملیات کړې دي. او مقبوضه کشمیر کې کشمیریان د هند آزاد ایروز د تورې ورځې په توګه نمانځي. بلخوا قابض بهارتي فورسز حریت رهنما یاسین ملک په حراست کې اغستې دی. کشمیر میډیا سروس مطابق یاسین ملک نوګام کې په یو جنازه کې شرکت لپاره روان وو چې دې دوران حراست کې واغستې شو. ټولو پاکستانیانو ملي جوش جذبې سره د پاکستان د آزادۍ او ویایمه کلیزن مانځلې ده. په دې موقعه د خصوصي دستورو تابع شوې وه چې پکې د آزادۍ لپاره مبارزه کوونکي مشرانو او قومي اتلانو ته د عقیدت پرزونې وړاندې کړې شوې دي. 13 ورځ د یوم آزادۍ ورځې آغاز سرخار اسلام آباد کې د یو دیرش او د څلور واڼو صوبو په سرخارونو کې د یویشت توپو سلامۍ سره وکړې شو. د آزادۍ جشن مانځلو لپاره د ملک په لویو وړو ښارونو کې د دستورو تابع شوې وه چې پکې مرکزي دستوره د سرخار اسلام آباد په کنونشن سنټر کې ترسره شوه، چېرته چې صدر مملکت ممنون حسین قومي بیرغ پرولی و. دغه دې دستورې کې وزیر اعظم شاهد خاقان عباسی، د درېو واڼو نفوذونو مشرانو، د پارلیمنت غړو او په خصوصي توګه د چین نائب وزیر اعظم وانګ یانګ ګډون کړی وو. په دې موقعه خپله وینا کې صدر مملکت ممنون حسین ویلي وو چې د ملک پرمختګ لپاره به موږ ټولو له یو کېدل وي. هغه په ځوان کول زور راوړو چې د دانشمندۍ نه د کار واخلي او قومي هدفونه دې ترلاسه کولو لپاره خپلې هڅې جاري وساتي. دستورې ته وینا په وخت د چین نائب وزیر اعظم پاکستانی کامله د آزادۍ دروازې مبارکي ورکړه او ویلې دي چې د ترقی علاقایي استحکام او د خپلواکۍ تحفظ لپاره به چین د اسلام آباد انتظامی مرستې جاري ساتي. دغه رنګ د یوم آزادۍ په مناسبت د اسلام آباد ایف نائن پارک کې د فلای پاسټ خوندوره مظاهره هم شوې چې پکې د پاکستان نه علاوه د ترکی او سعودي عرب الوتکو خپل مهارت او کرتبونه ښودلي دي. د متحده قومونو جنرل اسمبلی کې د پاکستان جشن ازادۍ مناسبت سره تابع کړې شوې کنسرت ته خپله وینا کې د پاکستان مستقل مندوبې ملیحه لودی وویل چې د ثقافتونو تبادلې سره به خپل منځي احترام او هماهنګۍ ته وده ملاو شي. د پاکستان جشن ازادۍ لړکې د متحده قومونو جنرل اسمبلی کې د موسیقۍ د پروګرام په ړومبي ځل تابع وکړې شوه چې پکې د 190 ملکونو سفیرانو او نمایندګانو ګډون وکړو او د پاکستانی موسیقۍ نه یې خوندونه پورته کړل. د متحده قومونو جنرل سیکرتر د بهر ملکي مصروفیاتو له وجې ډپټي جنرل سیکرتر آمنا محمد د دستورې خصوصي میلمنه وه. پر دې مهال هغې خپله وینا کې وویل چې موږ د سفارتکارۍ په هکله د پاکستان د اعظم جشن مانځو. هغوی د متحده قومونو غیر معمولي ګامونو کې د پاکستان کردار ستاینه وکړه او وی ویل چې قیام امن لپاره د خپل ژوند قرباني ورکوونکي پاکستانی فوجیانو ته د عقیدت پرزونې وړاندې کوو. دستورې ته ملیحه لودی وویل چې د ثقافتونو تبادلې سره به خپل منځي احترام او هماهنګۍ ته وده ملاو شي.
د پاکستان مختلف سرکاري ویب سايټس په شمول سو وزارتونو محکمو هک کړي شوي ویب سايټس نه د بهارتي هیکرز ناري لري کړي شوي دي خو تر اوسه په مکمله توګه نه دي بحال کړي شوي. تیر ورځ بهارتي هیکرز لخوا 25 وزارتونو او محکمو د سرکاري ویب سايټ هک کړي شوي وو او هغه باندې د بهارتي پرچم او پوسټ تصویران لګولي شوي وو. د کومو وزارتونو ویب سايټ چې هک کړي شوي وو هغه کې قانون او انصاف وزارت، اوبو او بجلی وزارت، انفارمیشن ټیکنالوژي وزارت، دفاع وزارت، دفاعي پیداوار وزارت، صنعتي وزارت، موسمیاتي تبديلي وزارت، بین الصوبائي رابطه او فوډ سکیورټي وزارتونه شامل دي. دین علاوه کابینه او اسټابلیشمنت ډویژن ویب سايټس هم هي کرشي ویو هي کرشي ویب سايټس باندې د بحالولو پیغام لگاول شوی دی. جشن آزادۍ په مناسبت د پاکستان تر ټولو لوی دستورا کراچۍ جنا مزار کې شوی چې پکې گورنر سندھ او وزیر اعلی سندھ سرا ڈی جی رینجرز هم برخه اغسته. دستورا کې پرچم کشای نه وروسته راغلي میلمنو قائد اعظم محمد علی جناح مزار ته د عقیدت پرزونې وړاندې کړې دي. تفصیل د نعمت زاده په دې رپورت کې. جشن آزادۍ په مناسبت د پاکستان تر ټولو لوی دستورا کراچۍ جنا مزار کې پیل کړې شوی و چې پکې سندھ صوبی وزیر اعلی مراد علی شاہ او گورنر محمد زبیر د مشر میلمنو په هیڅ ګډون کړی و. دستوری ابتدا تلاوت قرآن نه پس پرچم کشای نه شوی و کوم چې وزیر اعلی سندھ مراد علی شاہ او گورنر سندھ محمد زبیر په مشترکه توګه کړی و. پرچم کشای نه وروسته وزیر اعلی او گورنر قائد اعظم محمد علی جناح مزار ته د عقیدت ګلونه وړاندې کړل او د هغوی د مغفرت لپاره دعاګانې وکړې. وروسته وزیر اعلی او گورنر ټول قام ته د 14 اگست په مناسبت د جشن آزادۍ مبارکۍ هم ورکړې. بڑے اونر کی بات ہے کہ یہاں آ کے قائد اعظم کو ہومیج پے کرنا، اور ظاہر سی بات ہے جب ہم جب بھی 14 اگست آتا ہے اور کوئی بھی تاریخی دن ہو تو ہمیں قائد اعظم کو یاد کرنا چاہیے، ان کی قربانیوں کو، ان کے ساتھ جو لیڈرشپ تھی تمام اس وقت موومنٹ کی جنہوں نے پاکستان آزاد کرنے میں ایک بڑا قدم اٹھایا تھا. 70ویں یوم آزادی پہ دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں. زندہ قومیں اپنے قومی تہوار جوش و خروش سے مناتی ہیں، اور یہ جوش و خروش خاص طور پہ ہمارے صوبے میں اس لیے کہ جیسے گورنر صاحب نے بتایا کہ ہمیں یہ اعزاز حاصل ہے کہ سندھ اسمبلی نے سب سے پہلے پاکستان کے لیے قرارداد منظور کی تھی. دستوری پا وقت ڈی جے رینجر سندھ میجر جنرل محمد سعید ہم دا جنا مزار تا دا عقیدت پر زونی وڑاندی کری دی. دستوری پا وقت دا اسکولونو ماشومانو هم دا قامی نغمو پا صورت دا خپل جذبو سرگندونا اکڑا. دا خپل ملک سره مینه خو هر سړی کوي، خو پاکستان سره د پاکستانیانو مینه چې کوم ده هغه مثالی ده. هم دغه وجه ده چې په نړۍ کې د پاکستان نمانځلو چې کومه طریقه ده، کومه خونه ده، کومه څرګندونه ده، هغه د هر چا نه بیاله ده. او دا ځل خو په کراچۍ کې په داسې انداز باندې دا 14 اگست ان منځلې شو چې د کتو سره تعلق لرو. جذبه ډېره زیاته وه د خلکو، او ډېر زیات چې کوم دي د خلکو مینه چې کوم ده د خپل ملک سره، د قومي روزي سره، د هغې څرګندونه هم شوې ده. کیمرامین عارف سره نعمت زاده، خبر نیوز کراچی. د ملک نورو برخو پرنګ د پنجاب سرخار لاهور کې هم یوم آزادۍ ورځ په ملي جوش و جذبې سره نمانځلې شوې ده. نور تفصیل لاهور نه د زمیل خان په دې رپورټ کې. هسی خو زنده دلانې لاهور لاس راغلی د جشن یو موقع هم نه پرېږدي، خو کله چې خبره شي د ملک جشن آزادۍ نو د دیو جوش و خروش نور هم سیوا شي. سرخار لاهور کې هم د پاکستان او یایم جشن آزادۍ ملي جوش و جذبې سره نمانځلې کیږي، او د ورځې آغاز یویش توپونو سلامی سره وشو. چور سره په جماعتونو کې اهل ایمان سهار مانځنه پس خپل ملک سلامتی او استحکام لپاره لاسونه پورته کړل. یو خصوصي دستورا حکیم الامت او شاعر مشرق ډاکټر علامه محمد اقبال په مزار باندې هم وشو، چرته چې ګارډ بدرون سره قومي بیرغ اوچت کړل شو. وزیر اعلی پنجاب شہباز شریف او د پاک فوج اعلی چارواکو په دې دستوره کې ګډون وکړو، ولی په دې موقع د سکول طالب علمانو ملي نغمه وړاندې کړې او د ملک سره خصوصي مینه څرګنده کړه. یو خصوصي دستوره 13 شپه د لاهور واګه بارډر باندې هم وشوه، چې پکې 150 فوټه اوچته او 200 فوټه سروره قومي بیرغ اوچت کړلی شو. د پاک فوج سر لخکر جنرل قمر جاوید باجوا په دې دستوره کې خصوصي ګډون وکړو او سلامي وړاندې کړه. جشن آزادی په مناسبت خار کې یو شمیر دستورو تابع کړل شوی چې پکې قومي بیرغ اوچتولو سره مختلف لاریون شامل دي. لاهور په سړکونو باندې قومي بیرغ پینټ کړي، ځوان کل لاسونو کې د خپل ملک جنډي پورته کړي،
پاکستان زندہ آباد ناری لگوی اور دو ملک سنا دمینی اظہار کوی۔ انڈیپینڈنس ڈے سیلیبریٹ کر رہے ہیں اور ڈیفرنٹ لوکیشن پہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان میں امن قائم کر دے۔ یو نو پاکستان کے آج کل حالات بہت برے ہیں، لیکن پھر بھی ہم یہ اس جذبے کے ساتھ ہیں، ہمیں اس بات پہ فخر ہے کہ ہم ایک پاکستانی ہیں۔ ہم بہت اچھے سے منا رہے ہیں، اوبیسلی ہم نے گھر میں بھی جھنڈا لگایا اور جیسے بچپن سے جھنڈیاں لگاتے ہیں، میرے چھوٹے بہن بھائی ہیں وہ بھی یہی کر رہے ہیں، سو آئی تھنک یہی انتھوزیازم ہے میرا اس بارے میں۔ پاکستان کو ہم نے قربانیوں سے حاصل کیا، ہم نے بہت ساری قربانیاں دے کے حاصل کی، ہمارے بڑوں نے، ہمارے چھوٹے بچوں نے کتنی کتنی قربانیاں دی اور ہمیں یہ ملک حاصل ہوا، اس لیے ہم اس پہ فخر کرتے ہیں کہ ہمارا ملک ہے۔ جشن آزادی پورز سبا دی پیخی مخنوی لپارا پنجاب حکومت لخواں سکیورٹی کلک گامونا ہم پر تک رہنی شوی او دخار اہم سرکاری و شخصی ودانوں نا علاوہ جشن آزادی دستورو حفاظت لپارا لاہور پولیس پنزز رانا زیاد پولیس ارکاران زیب زیک لی شوی ریسکیو عملی چھٹیان منسوخ لی شوی دغرنگ دخار فضائی نگرانی با ہیلیکاپٹر پزریہ کی گی۔ شبہ جوندی قامونا خپل یوم آزادی جوش و خروش سره مانځي، 14 اگست ورځ چې ورته د تجدید عہد ورځ هم ویل کیږي، موږ نه د دې خبرې تقاضا کوي چې موږ ټول یو موټی شو او د ملک ترقی، امن او استحکام لپاره خپل خپل کردار ترسره کړو۔ کیمرامین قاسم عبدالغنی او جاوید عباس سره زمل خان، خیبر نیوز، لاہور۔ د اسلام آباد لوک ورسا میوزیم کے د جشن آزادی د رنگونو نا ڈک تقریبات شوی چې پکې د سلور وانو صوبو د ثقافت، کلتور او خلاګانو رنگارنگ نظاری لیدلی شوی دی۔ تفصیل د عظیم صدیقی پدې رپورٹ کې۔ پاکستان دا اویا کالش او آغا خلق نن پیشمان دی چچا دا پیشگوئی کولا چه پاکستان آزادای نپس دو یا دری کالا یا زیاد نا زیاد لس کالا بجوندے وی، خو اللہ تعالی احسان دنن چه پاکستان اویا کالو کے دیر ستر لا سکلی دی۔ افواج پاکستان اگورے یا نور مقتصو تب کہا افواج پاکستان اگورے یا دا پاکستان نور محکمی مخ پا اڑان دے روان دی، پاکستان فضائیہ اویا کالا مکمل کے دو باندے F9 فاطمہ جنہ پارک کے چکم فضائی کرتب فلائی پاس مظاہرہ کری دا، پورا دنیا داغے ستائنہ کری دا۔ اللہ چے اسلام آباد کے سلونا زیاد کم سفارتکار انور داغی ڈپلومیٹس تھی آگئی دے فضائی کرتب شو کے گڈون اکو ادا خپل خیالات و اظہاروں کے دعوے چی یقیناً پاکستان فضائیہ کم مظاہرہ چی کڑی دا مونگا چی ددے ستائنا انکو نو دا بڑیر غٹ زیادے وی۔ صدر مملکت چیف گیسٹو اڑمبی زل باندے سعودی عربیہ او ترکی تیارو ہم پدے کے گڈون اکا سعودی ہاک ستیارو سپن او شن رنگ فضا کے داغی مظاہرہ اکا او صدر مملکت ممنون حسین تا سلامی ورکڑا۔ پاکستان فضائیہ چیف ایئر چیف مارشل سہیل امان او نور دا فضائی افسرانو سرسرا دا پاکستان آرمی افسرانو ڈیفینس منسٹر خرم دستگیر اور نور اہم شخصیاتو سرسرا بے شمیر تعداد کے خلق کو گڈون کر دا سیکیورٹی فول پروف انتظاماتوں کے سون دنیا چ دے شو کے گڈون کر داغی اندازہ دا اسلام آباد ٹریفک نہ کولش ہے چ اسلام آباد تقریباً سلور نہ 15 کلومیٹر پورے ٹریفک مکمل ہتوگا باندھے جیمو چ پنڈے سرسرا ہزارہ ڈویژن دا خیبر پختونخوا او دا جیلم خلقو ہم دے مظاہرے دا پارا راغلیو۔ لمبی زل باندے ریسکیو دا پارا چ کم ہیلی کاپٹرز پاکستان فضائیہ کے دو میاشت مخ کے شامل شوی دی، آگست دا 131-139 آگے او آگے سرسرا دا پاکستان آرمی MI-17 ہیلی کاپٹرز ہم پدے شو کی عیسیٰ واغشتہ او دا پاکستان آرمی کمانڈوز دینا ٹوپونا ہم اوال۔ معراج
تیارو 50 کالا مکمل شوی دی او دای هم خپل فن مظاهره کړی دا F-16 JF-17 تھنڈر کم چوس پاکستان کے کامرہ کے تیاری کی آگے ہم دے فضائی کرتب کے اس سواغشتہ دا ترکی تیارو ہم کم مظاہرہ چے اکڑا دا دا من اظہارو چے ترکے شو آگے سرا سرا دا سعودی عرب خلق آگے سرا سرا دا سعودی عرب خلق او حکومت پاکستان و پاکستانی عوام سرا مینا کوی یقیناً یو ڈیر کلے مظاہرہ وا او خلق پر ڈیر وقت پورے دا پاکستان فضائیہ دا فلائی پاس نشی ایرولے عزیز پرونا کی نور خبرونو ریپورٹو نا ہم لرو خودے وڑے شاندہ میں نپس خیبر نیوز سرو سے د یوم آزادی روزی په مناسبت د لاهور واهګه بارډر کې هم د بیرغ کوزولو یو خوندور دستور شوی چې پکې د کامی ټیم هیډ کوچ میکی آرتر په شمول په لوی شمېره کې عام ولس هم ګډون کړی. بیرغ کوزولو دستورې دوران د پاک رینجرز ځوانانو زړه راښکونکې پریډونه وړاندې کړي. د لاهور سره نږدې پاک هند پولا واهګه بارډر باندې د بیرغ کوزولو دستورې کتو لپاره د ملک د لر او بل نه په لوی شمېره کې خلک راغلي وو. د فلیټ دوران یې د پاکستان زنده باد نارې ووهلې. د پریډ دوران د رینجرز ځوانانو د کامی نغمو او جیوے جیوے پاکستان زړه راښکونکې ترانې هم غږولې. د بیرغ کوزولو دستورې په وخت د پاک رینجرز ځوانانو زړه راښکونکې پریډ هم روانده کړو او د راغلو خلکو جذبې یو پد وکړې. د رینجرز ځوانانو د پریډ دوران د پاکستان کامی ترانه هم روانده کړه. په پاک هند پولا واګه بارډر باندې هر مازیګر د بیرغ کوزولو دستوره کیږي. ولې د 14 اگست پر ورځ د رینجرز ځوانان خصوصي پریډ روانده کوي؟ د هندوستانی فوج ظلمونه کشمیری وګړي د خپل حق کې خود ارادیت ترلاسه کولو نه نشي منع کولی. د آزادۍ مبارزه کې به پاکستان تل کشمیریانو سره اوږه په اوږه ولاړ وي او په کنټرول لاین د فوزی مورچو دورې پر مهال د پاک فوج سر لخکر جنرل قمر جاوید باجوا فوزی ځوانانو ته وینا. د پاک فوج ویان دے ادارے آئی ایس پی آر لخوا جاری شوی بیان کې ویلی شوی دی چې د پاک فوج سر لخکر ته د ملک د پولې حفاظت او کنټرول لاین هغه اړخت نه د وخت په وخت کېدونکې جارحیت مخنیوي په اړه تفصیلي بریفنګ ورکړی شوی دی. جنرل قمر جاوید باجوا د هندوستانی فوجیانو لخوا د جنگ بندۍ خلاف ورزو مؤثر جواب ورکولو باندې د پاک فوج د ځوانانو د عملیاتو ستاینه کړې ده. خپل وینا کې د پاک فوج سر لخکر جنرل قمر جاوید باجوا ویلی دی چې د هندوستان فوجیانو ظلمونه باتور کشمیری وګړي جذبو او قربانو لا ماتې نشي ورکولې. جمهوریت د ولس د حکمرانۍ او د آئین بالادستۍ نوم دی او د دې قائم ساتلو لپاره هر صورت کې د ووټ تقدس عوامي رائے برقرار ساتل ضروری دي. د پخوانی وزیر اعظم نواز شریف لاہور کی میڈیا سره خبره وای چې د قائد اعظم وفات نپس د قانون او آئین نفاذ پر ځای نظریه ضرورت ایجاد کړی شوی. کچرې دا تماشا بند نه کړی شوه نو ملک لوی پیښې سره مخ کېدی شي. لاہور کی مزار اقبال باندې حاضر نپس میڈیا سره خبرو تر په وخت پخوانی وزیر اعظم یا نواز شریف ویل چې قائد اعظم مشرے کې د جمهوری حلو زلو او ووٹ طاقت نپس پاکستان جوړ شوی وو. ولې اوس ملک کې آئین او قانون باندې عمل درآمد نشتا. نواز شریف ویل چې موږ ته په شریکا د ملک د قائد اعظم او علامه اقبال پاکستان جوړول دي. ولې مونږه د دغه مشرانو لار خپلولو په ځای بلاری شوي وو او یا کاله دغه شان تیر شول. میاں نواز شریف مخکې وویل چې بدقسمتۍ سره مونږ د ملک ماتېدو نه هم څه زده کړه او نه کړه. اوس وخت راغلی چې مونږه د خپلو مشرانو لار خپله کړو. نواز شریف یو ځل بیا په عدالتونو باندې نیوکې وکړې. وویل چې د نیکیانو د وخت کیسونه نوسو ته پاتې شوي او فیصلې یې نه کیږي او دا چې د پاکستان جوړولو مقصد دا نه و چې چاته به انصاف نه ملاویږي. هغه پاناما کیس فیصلې په اړه وویل چې د سپریم کورټ دغه فیصلې سره ملکی معیشت باندې بد اثر پرېوتی او د خلکو روزګار هم ژپلې شوی دی. د امریکا خارجه چارو سیکرټر ریکس ټیلرسن خارجه وزیر خواجه آصف ته ټلیفون کړی او هغه ته یې د پاکستان جشن آزادۍ او د خارجه وزارت څوکۍ سنبالولو باندې مبارکي ورکړې ده.
د خارج دفتر بیان تر مخه خارج سکرتر ریکس ټیلرسن او خواجه آصف ترمنځ د ټلیفون د لارې تماس نیولې شوې ده. دې دوران ریکس ټیلرسن د پاکستان د آزادۍ ورځې مناسبت سره د خارج چارو وزیر خواجه آصف له مبارکي ورکړې او د نیکو هیلو څرګندونه کړې ده. ریکس ټیلرسن د امریکایي حکومت ولس پیغام هم خواجه آصف ته رسولې او هغه ته د خارجه وزارت څوکۍ سنبالولو باندې هم مبارکي ورکړې ده. پیښور کې د پرچم کشای تقریب صوبائی سیکریټریټ کې منعقد شوی. وزیر اعلی پرویز خټک قومي جنډا خپرولې وه. ویلي دي چې د ډېرو قربانو وروستو ملک آزاد شوی و. تر اوسه د ترقۍ هغه خوب پوره نه شو د کوم لپاره چې خلکو جهد جدوجهد کړی و. دې سلسله کې نور تفصیل د واجد هوتی په دې رپورټ کې. دا پیښور سیول سیکریټریټ کې د وزیر اعلی خیبر پښتونخوا پرویز خټک په مشرۍ کې د 14 اگست په مناسبت سره دستور وشو چې پکې آی جی پی خیبر پښتونخوا بشمول ډیپټی سپیکر مهرتاج روغانی او نورو مشرانو طالب علمانو او طالباتو ګډونو کو. وزیر اعلی خیبر پښتونخوا پرویز خټک وویل چې قائد اعظم محمد علی جناح د علامه اقبال خوب ته عملی شکل ورک او پاکستان په وجود کې راغی. ولې اویا کاله وشو چې موږ د ژوند په هغه ډګر ولاړ یو کوم کې چې موږ د وړاندې نه موجود وو. آزادی کی خوشی صرف ان لوگوں کو معلوم ہے جو اس وقت غلام ہیں, اور 70 سال یہ بہت بڑا ٹائم ہے. 70 سال میں دنیا کہاں سے کہاں پہنچ جاتی ہے, لیکن ہم آج تک وہی رونا رو رہے ہیں کہ کس دن ہم اپنے قائد کا وعدہ پورا کریں گے. دستوره کې وزیر اعلی خیبر پښتونخوا قومي بیرغ اوچت کړ او په دې موقع ګلونه هم اوشیندل شو. ټولو خلکو 2 منټه خاموشي اختیار کړه چې مقصد قومي یووالی په ډاګه کول وو. ماشومانو ملي ترانې وویلې او ټیبلوز یې هم وړاندې کړل. په دې موقع ماشومانو خیبر نیوز ته صدارنګ وې. خډې زموږ پاکستان آزاد شوی او دې ډې باندې قائد اعظم ډېر زیات محنت کړی و. دې ډې باندې چې موږ پاکستان آزاد شي, او زه خپل فرینډ صدا ویل غواړم چې موږ پاکستان هر یو فنکشن کې حصہ غسل پکار دی. الله دې پاکستان سلامت ساتي. آج جشن آزادی کا دن ہے اور میں بہت خوش ہوں, سب بہت خوش ہے, اور میں سب کو پیغام دینا چاہتی ہوں کہ آپ سب کو جشن آزادی مبارک ہو. یہ سب جلالی نہیں ہے, یہ پاکستان کی دل کی دھڑکن ہے. پاکستان زندہ باد. میری طرف سے سب کو جشن آزادی مبارک ہو. پاکستان زندہ باد. جشن آزادی مبارک. اور ٹول قوم تا ٹول پاکستان تو مبارکی اور قوم دا 14 اگست دی مبارک. 10 اور 14 اگست خوشحال یعنی دا پیخور بشمول پر سیول سیکریٹریٹ کی اومندل شوی. په سیول سیکریټریټ کې د وزیر اعلی خیبر پښتونخوا پرویز خټک په مشرۍ کې د شوی دستور کې د 14 اگست په حوالی سره یوش مر خوشاله اومندل شوی. په دې کې 2 منټه خاموشي د دې خبرې جواز دی او د دې خبرې ثبوت دی چې ټول قام په یو پلیټ فارم باندې یو आवाज او یو موټی دی. کیمرامن سردار علی یوسف زئی سره واجد هوتی, خیبر نیوز. د ملک د نورو برخو پر رنگ ټویټر کې هم د آزادۍ ورځ پر ډېر جوش او جذبې سره نمانځلې شوې ده. تفصیل لپاره د محب احساس دا رپورټ. د هیواد د نورو برخو په شان په صوبه بلوچستان خصوصا په کوټه ښار کې د جشن ازادي ورځ په ډېر جوش او جذبې سره لمانځل کیږي. د بلوچستان په بیلابیلو برخو کې وړې او غټې دستورې هم تر سره سولې. دا غسر د کوټه ښار په بلوچستان اسمبلی کې یو لو دستور تر سره سولې. د دستورې مهمان خصوصي وزیر اعلی بلوچستان او بلوچستان اسپیکر راحیلا دورانی و. دا غسر په دستور کې کور کمانډر لیفټننت جنرال امیر ریاض په شمول سیول او عسکري قیادت هم ګډون درلود. وزیر اعلی بلوچستان او سپیکر بلوچستان رایلا دورانی د پرچم کشایی هم وکړل. و دستوری ته د وینا پر مهال وزیر اعلی بلوچستان ویل, الله تعالی کی مدد اور نصرت ہمارے ساتھ ہے, اور وہ دن اب زیادہ دور نہیں جب ملک اور صوبے میں مکمل امن قائم ہوگا اور ہم تیزی کے ساتھ ترقی کی منازل طے کریں گے. اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ ہم ایک بہترین قوم ہیں اور ہمارا مستقبل روشن اور تابکناک ہے. آخر میں قیام پاکستان سے اب تک ملک کے لیے جانے قربان کرنے والوں کو میں سلام پیش کرتا ہوں.
اور ان کے تمام فیملیز کو جنہوں نے ملک کے لیے قربانیاں پیش کی، ان کے فیملیز کو بھی سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ایسے ثبوت پیدا کیے جنہوں نے اس ملک کو بچانے کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے۔ وزیراعلی بلوچستان زیاده کړه چې بلوچستان د پاکستان زړه دی او دشمن یوه بله بزدلانه حمله پر موږ باندې وکړه. زموږ دشمن نه غواړي چې موږ د خپل ازادۍ خوشحالیانې جوړې کړو. وزیراعلی بلوچستان وویل چې د اویا کلونو وروسته هم بلوچستان د وسایلو څخه محرومه دی او موږ ترقی نه ده کړې. وزیراعلی بلوچستان زیاده کړه چې د سی پیک او د نورو غټو منصوبو له وجې ولس ته به زیاتې مواقع په لاس ورسي. د دستورې پر مهال د بیلابیل سکولونو ماشومانو ملي نغمې هم وړاندې کړې. د بلوچستان په هرنایي ضلع کې د اف سي په قافله بمي چاودنه شوې. پیښه کې څلور اف سي اهلکار شهید او د عامو وګړو په شمول شپږ کسان ژوبل شوي دي. ملک دښمن عناصرونه د پاکستان او یایمه کلیزه هم هضم نه شوه او د بلوچستان هرنانی ضلع په کوز سیمه کې د اف سي قافله د بمي چاودنې د لارې په نښه کړه. د سیکورټي سرچینو وینا ده چې پیښه کې څلور اف سي اهلکار شهید او نور شپږ کسان ژوبل شوي دي. ژوبل کسان په فوري توګه د کوست سیمې روغتون ته علاج لپاره رسولي شوي دي. د پیښه وروسته بلوچستان اف سي سیمه ولکه کې اغستې او په لوی کچې لټونی عملیات کړي دي. سرچینې وایي چې دا چاودنه د ریموټ کنټرول بم د لارې کړې شوې ده چې پکې د اف سي ګاډې په مکمله توګه تباه شوې دي. د بلوچستان وزیر اعلی نواب ثناء الله زهري د بمي چاودنې په سختو ټکو کې غندنه کړې او د شهید اهلکارو کورنو سره د خواخوږۍ څرګندونه کړې ده. د چین نائب وزیر اعظم وانګ یانګ صدر مملکت ممنون حسین سره لیدکات کړي. ورسره دوه اړخیز اړیکو په فراختیا او سیمې په حالاتو خبرې اترې کړي دي. د دواړو مشرانو ترمنځ ملاقات ایوان صدر اسلام آباد کې شوې وو. دې دوران صدر مملکت ممنون حسین پاکستان ته په راتلو د چین نائب صدر ته هرکلی وویو او جشن آزادۍ تقریباتو کې برخه اخیستو باندې د هغوی مننه وکړه. صدر مملکت ممنون حسین او د چین و نائب وزیر اعظم وانګ یانګ د سیمې او په افغانستان کې د حالاتو هم ژبرې خبرې اترې وکړې. صدر ممنون حسین د افغانستان روغې جوړې عمل لپاره د چین د کردار ستاینه هم وکړه او د چین وزیر اعظم لې هم د پاکستان د دورې بلنه ورکړه. د چین نائب وزیر اعظم تر هغه خلاف جنگ او سیمې استحکام لپاره د پاکستان د هلې ځلو ستاینه وکړه. وی ویل چې سی پیک منصوبه د دواړو هیوادونو د ښه اړیکو لوی ثبوت دی او دا چې د پاکستان او چین تعلقاتو کې راتلونکي وخت کې نور هم غوروالی راځي.